مینوالو زستاسو توجه را ګرځوم د اعجاز یوسفزی یو نظم ته چې پای کې هغه د معاشري د پټو کردارونو ښکارونه کوي. وینې د انصاف باندې سره شوي ټول ځمکه دا اے پروردگارا ستا دنیا د جبر ڈکا دا تل د انصاف چی دل تراغلا دڑندو پلاس زور پا وزن درون شو د کمزور تلس پکا دا سمرخ کلی دی سیرا دا پزڑ باندھ تک توری سمر کلی دسے ردا خو پزڑ باندھ تک توری پظاہرا یا خپر خا پباتن باندھی سروری دور جب باندھ تالوکی دگبن پشان خگدا مخامخ را نظاری گی خود استر گفنا نوری دستر گپنا نورے سمر کلی دسے ردا خو پزڑ باندھ تک توری چلول دا وظیفی دی دریا پا تسبول ولی دا انسان پا حق دی خیٹا دا شورونا اچولی دا انسان پا حق دی خیٹا دا شورونا اچولی دا شورونا اچولی سمر کلی دی سیر دا خو پزڑ باندی تک توری سی مختا د پی مخو پکا تو دی مان سوزی پکا پھر زڑکی دی پٹا دسر کو شندو سو دادا پکا پھر زڑکی دی پٹا دسر کو شندو سو دادا دسر کو شندو سو دادا سمر کلی دی سیر دا خو پزڑ باندی تک توری نزیب پاسانا کہ ہر سمرت
دمو دو کفر کی پروتی پولاک سمی دیشی پولاک سمی دیشی سمرخ کلی دی سیر دا خوب زڑ باندی تک توری پزاہر آیا خپر خوا پا باطن باندی سروری دور جبا دی تعلقی دگ بین پشان خوگا دا مخامخ را نظاری گی خودستر گو پنا نوری خودستر گو پنا نوری سمرخ کلی دی سیر دا خوب زڑ باندی تک توری Thank you.